د دې تعلیمي مرکز مشر شکیل رحمان وایي هغه بې وزله ماشومان چې په لارو کوڅو کې کباړ ټولوي هغوی ته میډیا زده کړې ورکوي. دی وایي په امریکا او اروپا هیوادونو کې میشت خلکو په مرسته دغه درسګاه په وړاندې بوزي او په سکول کې ماشومانو ته د وړیا کتابونو نه علاوه د هغوی د کور ضرورتونه هم پوره کوي چې دا ماشومان په خپلو خپو ودرېږي. باقاعده دلته موږ شکل کې ماشومانو ته کپړې ورکوو، بوټان شو، یخنیان ورته کوټونه شو، چونه دا ټول ورته موږ برابر کړي دي. د دې نه علاوه دې ته موږ په ورځ کې یو ځل خوراک هم ورکوو. ځینې کسانې هغې د ماښام ورسره هم خوراک نه وي، هغې ته موږ پوسه خوراک دي. په دې ویلیا تعلیمي مرکز کې د روایتي زده کړو نه علاوه ماشومانو ته مختلفې ژبې هم ښودل کېږي او تکنیکي زده کړې هم ورکول کېږي چې دا کډوال ماشومان د ژوند په منډه کې وروسته پاتې نه شي. عصمت الله د نهم جومات کډوال طالب علم دی. دی وایي که دا سکول نه وي نو په لارو کوڅو کې به یې کباړ راټولولو. دی وایي که په زوره د پاکستان وباسلی شي نو په افغانستان کې به یې ژوند ګران شي. مونږ ته مشکل ده چې هلته لاړ شو، نو هلته کاروبار هم نشته او مونږ به سکول پاتې بیا سکول به نشو ویل. کاروبار نه وي نو هلته پیسې غواړي بیا سکول نشو. چا کارډونه نه وي، لکه ډېر کسان اوس لاړه او دلته هم خلک راځي ټایم ورکوي. پرون ما وکتل ټایم ورکړو، پولیس راغلي وله. نو چا سره چې کارډونه یا سکس من بعد به هغوی بیا ځي. ژوند به ډېر سخت وي، لکه یو ځي ته چې ته ځي هلته خو بیا ته څوک پېژنې به هم نه. د پاکستان مرکزی حکومت دلیل لري چې رجسټرډ کډوال نه وباسي. د سرکاري شمیرو مطابق د 3 لک او 70 زرو نه زیات کډوال خپل وطن ته ستانه شوي چې پکې د حکومت په وینا زیات په خپله مرضۍ تلي. شکیل رحمان وایي په افغانستان کې د سخت موسم له وجې کډوال به مشکلاتو سره مخ شي. خو په دې هم یارېږي چې اوسني کوم حالت چې کوم دي په هغې کې دوی مخکې نه شي تللی، چې اوسنی قانون چې کوم دی په هغې کې تر شپږمه نو زمونږ ماشومان چې دلته کښېنه هم کېدی به څه کوي، دی به په میدان پاتې شي، بې تعلیمه پاتې شي. دی به ظاهر خبره دی به جینکی چې هغه به واده کوي. هلکانو دپاره څه مسله نه شته، خو جینکو دپاره مسله ده. ټول نه هم مسله شي جینکو دپاره. په دې تعلیمي درسګاه کې کډوالو ته د کتابتون زمینه هم برابره کړې شوې چې پکې ګڼ شمېر نصابي او غیر نصابي کتابونه ایښودل شوي چې طالب علمان ترې ګټې ترلاسه کړي. په دې سکول کې په پښتو ژبه کې زده کړې ورکول کېږي او د انګریزي، اردو او فرانسې ژبې د زده کړې دپاره هم سهولتونه ورکړې شوي. ریاض حسین، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.